سلام لایک څنګه هرګړی خبر سمو هرکلی کوم د سوله خبرو په اړه د طالبان الله استاذ سره د افغانانستان دولت پټو خبرو کومه پایله نه درللې د افغانانستان دولت استاذ یو زلبیا د طالبان الله استاذ سره د سوله پاړه پټي خبري کړې د طالبانو یو چارواکي اسوسیټیټ پریس خبري آژانس ته په خبرو کې د دغو خبرو په خله کړو زیاته کړي چې تر اوسه په دې برخه کې پرمختګ نه دی پر شوی د رپورټونو له مخې د افغانانستان دولت دوه وزیرانو په اماراتو کې له طالبانو سره خبري کړې واشنگتن balo background څخه د دوه او یا بنديانو د خوشي کول او پاړه د کابل پریکړه په خبرګون کې د سفر ټاکنه ور کړې د کابل دغه پریکړه د واشنگتن د غوسي لامل شي او ډیری امریکایي چارواکو خبرداري ور کړې چې د کابل دغه کار به د امنیتو خوکړلیک با سترنګ لیکي پل پهلود بګرام له زندانه دی بیا کتنی کمیټې له خوا چې د ولسمشر په فرمان له عدلی او قضایی ارګانونو سره موازی جوړ شوې ده د طالبانو آزادول د لوړپوړی امریکایي چارواکو غبرګون هم راپاره ولیدل دلته په افغانستان کې اهم مدني بنسټونه او خلک د دغه پروسې له دوامه اندېخمن دي هغه ټینګار کوي چې دغه زندانیانو آزادول د افغانانو د دوخمنور ته د تېلو پاشل دي د افغانستان د بشري حقوقو کمیسيون هم ټینګار کوي چې ته دغو زندانیانو قضیه باید د ستره محکمه له خوا په انفرادي ډول وټیړل شي نه په پولیس ډول د کورنۍ او چارو وزارت په 13 بیا سرحدي پولیس د قاچاق ته مخنیوي په برخه کې خپل دند په ختوګ نه تر سره کوي د خبري د مالی وزارت د ګمرکو نو او اوایې د منستریال کړي او ځات کړي چې دغه وزارت هڅه کوي خود د ګمرکی تعارفو په زیاتولو سره د کورنیو محصولات هم لا تړ وکړي خود قاچاق په ډول د بهرنیو توکو وای دول ډیر شي او سرحدي پولیس ورته پاملرنه نه اندکړي خود کورنیو چارو وزارت د خبري رد کړي او وای چې د کورنیو چارو وزارت هتا په ډیرو مواردو کې د فساد مخنیوي کوي پاتې خبر همدا چې د ایران او پنځه جمعې یوې په دونو ترمنز د خبرو د ورستي پاډاوله پاتې رسیدو وروس د دوه خوود دغه خبرو د پایلو پاړه خوخي څرګنده کړي د ایران د بهرنۍ چار وزارت مرسل عباس عراقچی پرونو ویل چې سیاسي او فني اختلافونه حل شي او د مسایلو د حل لارې په برخه کې ورستي پریکړه پاتې ده چې د هر هیباد په پلازمینه کې بوشي په همدې حال کې د کاترنشتون ويان مايكل مان هم ویل چې د خبرو غه پړاو کې د ټول موزواتو پړا پرمختک شوی محترم لیدونکو تر دا تردید د مو وروستي خبرونو لاملتیا مو منندويمه